اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ګران ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نو راځو د نننۍ ورځې لیکچر ته. موږ توس ډیزاین ټرانسمیشن انیمیشن تقریبا فاینل ختم کړو. نن راځو سلاید شو ته. سلاید شو څه کار کوي؟ یعنی دی ماته فرام بیګینینګ څومره سلایډونه چې تاسو جوړ کړي دی د کوم ځای څخه سټارټینګ ورکوي چې خلاص ورته فرام بیګینینګ دا کار کوي لکه 5 بټن، یعنی اول دا سلاید راځي، دوم دا سلاید راځي، دریم دا سلاید، نه سټپ راځي. څنګه فرام بیګینینګ باندې کلیک کوم ګور دا په دغه طرز باندې سٹارټ بیا ورا دوم سلاید راځي، بیا په درېمې او څلورمې بیا پنځه چارو ختم سول دا به فاینل سي صحیح سو. نو دا وایي فرام کرنٹ سلاید مطلب چې ستا سلیکشن په کوم سلاید کې سي زور تم دغه څخه راته سٹارټ کا بیا به پراسه فرام کرنٹ سلاید باندې به کلیک وي. څنګه کلیک پروم ګور واټ از کمپیوټر څخه به شروع ګور اتوماتیکلی د کوم یو د دوم سلاید څخه شروع یا په دغه طرز باندې رواني صحیح سو. نو دا فرام بیګینینګ ده او دا به چې دی پروټیکټ سلاید شوري صحیح سو. کته غواړي چې دا آنلاین شپ کې وکړي څنګه په دې ځای کې اوپن شي اتوماتیکلی فبرو کې اوپن شي صحیح سو. نه به ته په ایریا کې یعنی په کنیکشن کې به تا خپل سلاید کړي یا تاسو کوی چې په هغه طرز کې نو په دې کې دومره هایټ شي نسته صحیح سو. سټپ سلاید شوري صحیح سو. د کوم ځای سره ورته سٹارټینګ واخلم زور ته هم سٹارټینګ ما سره واخله د 1 سنیولې د سو سلاید ټوټل سلور زور تم غره په کې رانو څنګه وکې کا از ما سلایډونه په سٹارټینګ اخلي د 1 سنیولې در 4 صحیح سو. کته وای د 3 در 4 کې د 2 در 4 کې نو هغه نمبر ورکو کې کا هغه تر باندې ورکلای هایټ سلایډونه دی اتوماتیکلی زور تم دا دوم سلاید په دې کې هایټ کوي نیمه دا دی نه وای صحیح سو. دریم دی وای سلرم دی نه سوای شپږم دی وای سوم دی نه سوای نو دا ته سټپ دا چې ته 5 بټن بیا به اول سلاید وای اتوماتیک به دریم سلاید راځي بیا اتوماتیک پنځم سلاید نو دا په داسې طرز باندې هایټ کیږي کې ورته چک ځینې څه کې به ورته انایس رژیم ټایمینګ پر ولګو دا داسې پروسس کې ولګو صحیح سو. لکه ته چې ریکارډینګ کوي صحیح سو را به کلیک پر دی وای او د دې په باره کې تاسو څه کوئ خپل بیان کوي چې ډي آی ټي کورس دی بای سر نور محمد طرف سره صحیح سو. دا کې اول سلاید کې مرسوس دا وایي چې واټ از کمپیوټر څه ته وایي کمپیوټر از ان الکترونیک ماشین یعنی ستا اگر د موضوع کې می خبرې چې ته ډسکس کوي هغه وګوره فدی کې وایي چې وخت کار خلاص دا به کلوز کې صحیح سو یس وی کې مستا میجرمنت پدې کې دا ریګور اپلای سو یعنی وته دي صحیح سو. کته اره تفلی کا بالکل ریکارډینګ وکوم هغه رقم پر هر سلاید باندې جلا ریکارډینګ کوم هغه رقم کلیک کوی ریکارډ سلاید شو باندې کلیک کوی سٹارټ ریکارډینګ وکوي ګوره ډي آی ټي کورس دی بای سر نور محمد دی ګوره هغه پروسس بیا رواني فدی باره کې څه شوای صحیح سو. هغه سلاید ګر د خبرې وکړه سلاید کار خلاص دوم سلاید راځي بیا دریم سلاید راځي. there are 4 kinds of computer LCD keyboard mouse CPU چر وخت کار خلاص دا سبا کا کلوز کړي څنګه کلوز کې دا سلاید وسپوس سیو یعنی رقم ریکارډینګ چې تا کړی هغه ګور به لیکسي چر وخت په دا باندې کلیک کوم دا بیا ماته کلیک کیږي صحیح سو. ګور دا دی there are 4 kinds of computer از ما وایس ګور ریکارډ سوي دي نو فلی نیویگیشن صحیح سو. دا غواړي نه غواړي یوز ټایمینګ پر درې نه پر درې شو میډیا کنټرول هغه اډیو ویډیو دا پروسیسر راځي دا پر درې کې نه پر درې بیا دا رقم ریویو مینیو رسیس لکه پاور کې شتمول او زائد سپیلینګ میسټیک سوی ورزو تم د دې سپیلینګ میسټیک سوی دا خراوشه سپیلینګ میسټیک راځي هغه سی پی یو په غټه کې راځي زور ته غواړي چې چینج کې زور ته مو چینج باندې کلیک هغه رقم ډي آی ټي دا رقم لیکل کیږي کې اګنور کوي زور ته اګنور کوي نو دا سپیلینګ نه ګرامر دی دا رقم ریسرچ تفارو دا تقریبا مختص پاور ایکسل کې ویلی نو فل دا ځای باندې زموږ تاسو صحیح سو. تقریبا پاور فاینډ ما فاینل سو صحیح سو. ترانسلیشن کول دی په شی باندې کمنټ کول دی صحیح سو. ویو مینیو کې ګورو نارمل سایز کې ښکارا کوي سلاید کنټرول په داسې آپشن کې ښکارا کوي په داسې پروسس کې ښکارا کوي ریکارډ ویو په سټیکل کې ښکارا کوي صحیح نو په دې کې چې هر پروسس تاسو غوښتي په هغه طرز باندې تکوای شي د خپل سلاید شو کې دا رقم سلاید ماستر په داسې آپشن کې ته غواړي ښکارا کوي کني راځه کلوز کې صحیح سو. نو دا ګر سلاید آپشنون دی رولر دا پټه غواړي کې نه غواړي ورته نورمال سایز ته بوز صحیح سو. ګایډلاین لیکي غواړي کې نه غواړي ګایډز یو ریسرچ کوي کې نه کوي دا سلاید شو لیفت رائټ ته بوز دا رائټ سره لیفت ته بوز صحیح سو. هغه رقم زور تم زومینګ ورکه صحیح سو. زومینګ آپشن په دې کې څومره زومینګ ورکه هغه عمر زومینګ ور سلیکټ کوو کې که صحیح سو.
پرته پیټو وینډوز کې خپل معنون الته وځه ګوره ګری کلر کې نه ورکه بلیک اینڈ وایټ کې نه ورکه سوی دا غره سلاید شو دي سویچ یعنی وینډوز باندې څومره پاور پوینټ خلاص دی اوس ګوره یو خلاص دی مایکرو په دې کې ریکارډینګ وکړه مایکرو ته براسه صحیح سو دلته به نوم ورکړي هغه نوم چې دی ورکړي راوځي بیا به کریټ کې اوس دې باره چې کومې خبرې ته کوي یا کوم اپشنونه ته په دې کې استعمالوي یا نوټ استعمالوي او د ریکارډي چر وخت کار خلاص دی به کلوز دی مابل چې هر وخت ریکارډ غوښتي هغه داري مسیران کټومیټیکلی براسي صحیح سو نو پر دا ځای موږ تاسو پاور فاینډم فاینل سو د ان شاء الله سبا څخه مختصو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته